د پښتو موسیقۍ یو بل زلنده ستوري ډوب شو. میرمن قمر ګله په حق ورسیده. د قمر ګله تعلق د جلال آباد کامې شګې کلی سره داغی د موسیقی لومبی استاد نبی ګلو چې نزدې خپلوان هم وو. د قمر ګله لومبی واده هم په خپل کلی کې یو رشتہ دار سره شوی چې د اغنې یو زیو د خاون په ژوند د فند باریکیانو زده کولو دپاره د مامدین زاخل سره شاګردی شروع کړه. دغه وختونو کې سختن وفات شو نو د ژوند مزی د زاخل سره اتړلې شو. د زاخل د ژوند او فن ملګرتیا قمر ګلې ته ډیر څه ور وبخل. هغې د فن رموز زده کړل او یو مقبوله سندرغاړي وګرځېده. هغه د خپل خاون استاد محمدین زاخل سره د کابل ریډیو ته لاړه او هلته تقریبا تر 800 پورې نغمه ویلې. دغه نغمه سنیخ پنیغه یعنی لاوی او سور کې ریکارډ شوې دي چې نن هم خلک اوري. د استاد محمدین زاخل تعلق د لالپوری د یو خې کورنۍ سره و. ولی موسیقی سره مینتی هنرمند جوړ کو چې په سونو هنرمندانو د استاد زاخل نه د موسیقی زده کړه وکړه. کله چې قمر ګله د زاخل دا سندره وویله فن نوبتونه د کابل سره سره په پېښور کې هم په غږېدو شو. قمر ګله ته سرداد داود د بلبلې وطن خطاب ورکړو. قمر ګله له الله پاک دلونه او درې زامن ورکل. کله چې په افغانستان شوروي اتحاد فوزونه راغلل او هلته یو اړې ګړې جوړ شو نو د دغه اړې ګړې په وجه د قمر ګله یو زوی هم ښکار شو او هغه په هوایي جهاز کې ووژل شو. قمر ګله به پېښور ته هم راتله او کله چې په کال 1900 او یایم خوشا کې دلته راغله د استاد زاخل په موسیقۍ کې بشمیره نغمې په پېښور ریډیو کې هم ریکارډ کې. دغه سندرې نن هم په اوریدونکو کې مقبولې دي. د قمر ګله او زاخل تړون د مینیو چې په کال 1990 کې محمدین زاخل وفات شو نو د قمر ګله دنیا ورانه شوه. کله چې په افغانستان کې د ډاکټر نجیب حکومت ختم شو نو قمر ګله پی خبر تراغله ځکه چې دا غي سختن محمدین زاخیل مپات شو. قمر ګله پی خبر کې په اجیکیم کې د کرای په کور کې اوسیدا. لبدې برخي په کورې ډاکوان ورغله او چې سو سره هغه تنه یوړل. هغه پی خبر کې یوازې ژوند تیرولو ځکه چې یو زوی هم د خپل کور خاوندو. هغه د اسرې په خاطر پېښور کې د کیسټو یو کاروباري سره واده وکړو. دغه واده هم په هغې راس رانغې او هغه سړي ته هر څه یوړل او دا یو وارې بیا یوازې او بې اسرې پاتې شوه او آخر د ډېرې مجبورۍ له کبله پېښور پرېښودو او کنډې ته لاړه. تر دې دمه یې هلته ژوند کولو. هر څنګه چې ژوند تیر شو د سورزو راسی قمر ګله سختې ناروغۍ نیولې وه چې په هسپتال کې داخله وه.
مېرمن کمرګوله د ډیرو کړاوونو او ناروغۍ نه پس هم په کنیډکې په لسم دسمبر کال 2022 کې چې د خالی ورځ ده په حق ورسېده او هم هلته په ابدي خوب اوده شوه. په ګوري نور شه.